والمحصنات اور اغه زنان چې د خاوندان والا دي من النساء د زنانو سره الا مگر ما ملکت ایمانکم اغه زنان چې تاسو په لاس لاندې راسي تاسو منځي سي كتب الله علیکم الله رب العزت پر تاسو باندې فرض کړی دي او احل لكم ما وراء ذلكم اور د دې نه ما سیوا چې کوم دي اغه تاسو د لپاره حلال دي ان تبتغوا باموالکم چې تاسو وغواړي په مال باندې محسنین غیر مصافحین د نکاح د لپاره وغواړي نه کې د شهوت لپاره فما استطعتم به منهن چې کوم سړي فائدہ واخته د زنانو سره فآتوهن اجورهن فریضه اغله پکار دي چې ورکې د دې مہر چې کوم مقرر دي ولا جناح علیکم ورنسته پر تاسو باندې ګناه فيما تراضیتم به من بعد الفریضه چې د مہر د مقرر کېدو بعد تاسو پر لږ مال باندې راضي سي ان الله کان علیما حکیما بشک الله رب العزت پیژندونکی دی اور حکمت والا دی عزیزانو آیت نمبر 23 دی سورۃ النساء اور 5 سپارے اول آیت ته مخکی آیت کې الله رب العزت دا بیان کو چې همیشه کوم زنان حرام دي ډېر شایسته تفصيلات پرون په درس کې تیر نن هغه زنان چې لږ وخت لپاره حرام بیا حلال سي هغه کې هغه زنان دي چې د خاوندان والا یو زنان د یو خاوند په نکاح کې د پرتا حرام ده خاوند مرسو یا طلاق کله عدت تیر او ته حلال ده اور دویمه زنان هغه ته حلال ده چې الا ما ملکت مخکې په کفر کې ولا جهاد وسو د کافر زنان په قید کې رااله بیا ستاسو لپاره دا زنانه حلال ده جهاد ختم سو دغه برکت ختم سو ورنه په خوا پر زراو تعداد کې د کافرانو سره وړل نن خو زمانہ تبدیل سو کافر زما استاد زنانه وړي یو دور چې مسلمان د کافر غلا وړل یو دور چې زما استاد په کورو کې د کافر زنانه وي نن دی یو دور دی چې د کافر په قیدو په کورو کې زما استاد زنانه دي په خوا مسلمان د کافر کور ته نن کافر د مسلمان پر کور باندې غالب دي د زما استاد الله سره جهاد باندې اور د عذابونو الله طرف سره كتب الله علیکم الله پر تاسو باندې مقرر کړی دی محرم مقرر دي زنان هم معلوم کوم زنان حلال دي کوم حرام دي هغه تفصيلات تاسو په مخ کې او حل لكم ما وراء ذلك من تبتغوا باموالكم محسنين غیر مصافحين دا زنان چې بیان کې دا خو حرام دي او کوم چې حلال دي پورا جهان دي پورا جهان زنان استاذ حرام زنان خو سودي اور حلال خو پورا جهان دي لیکن دو شرط دي یو چې کله هم د جهان څخه شزه غواړي په مہر باندې په غواړي په پیسو باندې په غواړي دا خو د مسلمانانو د کافر فرق دی د کافر دا خو یو شی نشته بس چې چیرې زنانه ملاوي ژغستا ده مسلمان دا خو باقاعده طور پر موجود دی دویم دا دی چې د نکاح نیت بدی وي همیشه محسنین په خپل قید کې بیچ خپل په چار دیواری کې بیچ خپل په نکاح کې بیچ غیر مصافحین د شهوت لپاره بیچ ازمر خلک چې نن پیسې پیدا کې هغه د کیسې شروع کړي دي هغه خوای نه لیکن د قران د آیت مخالفت دی یو وکیلای کی بل وکیلای کی بل وکیلای کی بل وکیلای کی بس دا د پیسو په برکت سره زنانه لکې اور کوي دا غیر محسنین کمی خوښ اوسه ازدمه کمی نسو خوښه لکومه پر ما سره پیسې خډیر دي نعوذ بالله د قران د آیت مخالفت دی همیشه نیت به دی وی د نکاح غیر مصافحین شهوت پرستی بنی چې شهوت تو فائدہ دی واسطه لکه فمستطعتم به منهن فآتوهن اجورهن فریضه الله چې کرم د زنانه سے فائدہ واخصلا او هغه تخپل مقرر شوه مہر ورکې اور د مہر مخ کی ادا کولی سے بعد کی ادا کولی سے د مرګ بعد د میراث سے ادا کیږي مہر په یو صورت کې نه معافیږي دلته یو کښنی مسله بیان کړه شیګان متا و دې دوای چې دا په شروع اسلام کې جایز و هغه دا چې زنانه 3 روز د پاره 5 روز د پاره هفته روز د پاره خپل په نکاح کې واخه اور دا غبر یاد وساته نکاح خپل شرایط دي ایجاب او قبول بوي مہر بوي اور د چې همیشه اجدل نیت بوي اور څلورم دا چې دوه گواهان بوي په نکاح متکدا یو شی نشته دویمه خبره دا د نکاح متنو نکاح موقته و لږ لپاره په شروع اسلام کې جایز و لکه شراب چې په شروع اسلام کې حرام نو لکه په شروع اسلام کې چې د خره غوښه حلال نه و بعد کې دا ټول شان حرام سول دا غیر رقم دا نکاح موقته دا هم بعد کې حرام سول مسلم شریف ترمذی بخاری ټول روایتونه موجود دي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ روایت موجود دي چې خیبر بعد نبی علیه الصلاۃ والسلام د خره غوښه حرام کړي اور دا نکاح موقته حرام کړي دی پیشی حضرت ابن عباس نکاح متعه کړی دا نعوذ بالله حضرت ابن عباس کلم نکاح متعه کې شته نکاح نه د متعه زنا ده
اور متعه کې د چش نه ولی پاکستان، نه طلاق پاکستان، نه مہر پاکستان، نه گواهان پاکستان، یو شی کې نشته. اصل لکه د انګریزي او د غیر مسلمانو چې کوم ماحول دی هغه رقم دې ته متعود دي کې د اسلام یو حیثیت نشته. هغه د دې آیت صدا خلاصه پېشي ولا جناح علیکم فيما تراضیتم به من بعد الفریضه. الله رب العزت یو اخر حکم بل بیان کې زنان استاثر راضی سوا کوم مہر مقرر شوی دی دا هغه څه کمېدای سي، دا یو حرام نه دی په اسلام کې، لیکن زور زبردستی بنی د زنان رضامندی به شرط شپ په خوشحالي باندې کې هغه درته 4 لکه دي 2 لکه زما د خوا معاف دي 2 لکه روپۍ ما ته راکا یا ما ته خالد سونه یو غړګي راواخ نور پیسې وتا ته معاف دي، بس دا جائز دی په اسلام کې پر رضامندی باندې. ان الله کان علیما حکیما، بشک الله په ژوند کې دی او الله حکمت والا دی. کمی زنان چې الله حرام کې الله یې پیژني اور کمی چې الله حرام کې حاکم دا الله حکمت دی. الله دې عمل توفیق ورکړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام